بسم الله الرحمن الرحیم کفایت الله یوسف زای ازل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم د یو ورکی غونته معلوماتي ریپورت په دغه کې دا تصویره زمونږ یو مرګری خورشید نومې ده او داونه شدا دا ټوله د غوزانونه ده تاسو ګوره د کې زې په ځای کخکارینو غوزان دی پکې بلکې دا یو بزو دا سي لګ را دغه کوم زوم کوم دا تصویر دا غوز د قچو د دي او را پټ دی بیا ورځي کې غوز په ځای پات شي موږ د دې کټول رالو خو خورشید به وي چېرې که غوزانو تم طبیعت کیږي چې لرو شو کوم نو دا د دو یو سو دانې رو شو کولې او دا را غورځي که تاسو ګورئ نو په دې کې غوز داسې طریقې سره دا لک چودري دا به تاسو ته ما دینه چې دا پټ داسې لوړ شي نو دا پکې غوز دی تاسو ګورئ خو د دوی د وینا مطابق دا دی چې دا به د دوی د وینا مطابق دا ده چې دا به یو څو ورځې بیا دغه ته پروت وي نور ته چې د دې نه دا لوندوالی ختم شي او دا کړک شي ماتېدو کې یا دغه کې تر راشه که نه خورشید به دا تاسو په کوم سانه موده دا وي او بیا دا تاسو کوي خو شایي بس بیا نور ته کېدو وڅ شي څونه ورځې نور ته پراتی دوه درې ورځې بس هغې کې بیا برابر شي خوراک قابل شي دا تاسو ګورئ دغه غټه ونه چې ده دا خو توت دی او دغه شاته ونه چې کومه ده دا خو ګڼه تللې ده او ټوله د غوزان نه دې وخت کې ډکه ده ماشاءالله دغه ورسره جدا یو ونه هم ده دا هم د غوزانو ده او ورسره داسې په سلسله کې بیا نور هم د غوزانو ونې دي دا دې ملګري موږ سره خپله مینه وکړه د ده د مینې ډېره شکریا مننه دا یو مختصر غونته کې معلوماتي خبره رپورټ چې تاسو ته وړاندې کړ تر دې وخته پورې ستاسو نجات غواړو الله پامان.